سلام او ژوند په خیر. په دې هیله چې ژوند به مو ښه روان وي او تاسې ټول به پکې زښته ډېر خوشحاله یئ. د کتابونو مینهوال به او په ښو کتابونو پسې به ګرځئ. نن د مطالعې د اغېز، ارزښت، ګټو او څرنګوالي په اړه باندې د همت صاحب د کتاب په اړه غږیږو. دا د همت صاحب نوی کتاب دی، نوی چاپ شوی دی. که ومو لوسته حتما مو کتاب لوستلو ته تشویقوي او کتاب لوستل به تاسې پیلوئ. په دې کتاب کې د هغو خلکو مثالونه راوړل شوي دي چې د هڅې او د ډېرې مطالعې له لارې د ژوند لوړو پوړیو او د بري هسکو ته رسېدلی دي. نو له ښاغلي همت صاحب سره به د دې کتاب په اړه هم خبرې وکړو او عموما به د مطالعې په اړه باندې خبرې وکړو. همت صاحب په خیر راغلی. ډېره مننه سر صاحب، خیر اوسې، کور ودان اوسې، خوشحاله اوسې. تاسو چې دا کتاب لیکلی دی څه فکر کوئ؟ یو څوک به تشویق کړي مطالعې ته چې باید کتاب لوستل پیل کړي. ما خو چې ولوست ډېر زیات خوند مې ترېنه واخیسته او واقعا چې یو بهترین کتاب مو لیکلی په دې برخه کې. ډېره مننه سر صاحب، خیر اوسې، کور ودان ژوندی اوسې. یو هندي فیلسوف دی، د ته ګټونکی کتاب لیکوال شیوکهرا، هغه حواله کوي چې کله چې موږ یو کار نه ترسره کوو یا نشو ترسره کولی، هلته دوه لاملونه وي. لومړی لامل چې د هغه مسلکي ستونزه ده، یعنې دوی کولی نه شي. دویم مسله چې ده، دویمه ستونزه چې ده، هغه د انګیزې ستونزه ده. نو په 20مه او 21مه پیړۍ کې، خاص کر په د روانه پیړۍ کې، دلته هغه مسلکي ستونزه زر حل کېدی شي، ځکه د مطبوعاتو پیړۍ ده او د انګیزې ستونزه چې ده بالکل، او د انګیزې ستونزه بیا لږه وخت ډېر نیسي. مثال لکه اوس هندوان دي، د دوی په اړه مشهوره ده چې هر هندي وګړی په کال کې 1,510 دقیقې مطالعه کوي، خو په افغانانو کې دا ایوریج چې ده تقریبا 1 دقیقه یا 2 دقیقې ده. یعنې دا معنا چې افغانان یې کولی شي، یعنې هغه مسلکي ستونزه نه لري، خو د انګیزې ستونزه ده، یعنې نه یې کوي. لکه پښتو مطالعه کولی شي خو کوي نه. یو بله بېلګه زه دا رقم د بوډا او سیند په نوم کتاب لیکوال چې ده، ارنست میلر همینګوی، هغه دا کتاب ولیکلو 200 مخه و، بیا د نه مخ بخښنه غواړم 200 ځله د نه مخکې چاپ شي کتاب یې ایډیټ کړی و. نو بالاخره دا کتاب چې چاپ شولو هر 20,000 کلمې و چې بیا نوبل پرایز یې واخیستې، نړۍ تر ټولو اوچته جایزه. او د یاد کتاب هرې کلمې ته 300.300 کرونه ورسېدل، یعنې دومره د زبردست کتاب لیکلی و. په دغه هېواد کې نور هم داسې کسانو چې د په لیول لایقه و، خو هغوی هېڅ لیکل هم ونه کړل. یعنې د هغه مسلکي، یعنې د هغه انګېزه لرله د لیکلو. یو بله بېلګه زه تاسو درکړم، برټرن راسل هغه څوک و چې په ماشومتوب کې دا چې کله ځوان و، ده وغوښتل چې ځان وژنه وکړي، حتی ژوند سره دومره په تنګ و، خو بالاخره د مطالعې ته مینه پیدا شوه، ورسره لیواله شو. او په پای کې د 98 کاله ژوند وکړي چې وروسته بیا څومره چې د عمره ډېرېدو هغومره به خوشحالېدلو. او د 1,07,10,000 کلمې ولیکلې. یعنې په هغه هېواد کې داسې کسان نور هم وه چې د قدر ته لایق وي، د نه ډېر، خو دوی دومره هېڅ کار نه و کړی. نو دلته خبره دا وه چې دوی هغه مسلکي ستونزه نه لرله، هغه د انګېزې ستونزه لرله. او کله چې دا ستونزه حل شوه، بالاخره دوی موفقه شول. نو ما هم داسې غوښتل چې دا وار داسې یو کتاب راشي چې هغه وکولی شي چې د لوستونکو هغه د انګېزې ستونزه حل کړي انشاءالله. نو دلته کتاب په دغه سایډ لیکل شوی چې وکولی شي چې د لوستونکو هغه د انګېزې تشه ډکه کړي او دوی ته انګېزه ورکړي تر څو نور کتابونه ولولي. زه خو ډاډه یم ملګریو، که تاسې دا وړ کتاب چې تاسې کولی شئ په یوه ورځ کې ولولئ، که تاسې دا کتاب ولوست، حتما د کتاب لوستلو انګېزه درکوي. او د هغو خلکو ډېر ښه مثالونه په دې کتاب کې شته چې هغوی د همدغې مطالعې له لارې په ډېر بوخت وخت کې د بري لوړو پوړیو ته رسېدلی دي. چې ښه مثال یې دغه بیل ګیټس دی چې هغه هر وخت په دومره مصروف ژوند سره چې نړۍ دویم شتمن انسان دی، هغه په دومره مصروف وخت کې هغه حتما کتاب لوستلو ته وخت باسي او کتابونه لولي. یو ډېر ښه مثال تاسو پکې د جې شټي ورکړی چې یو ځوان دی چې هغه یو وخت راهب و، یو کتاب یې لیکلی دی په دې وروستیو کې، یو ډېرې ښې موټیویشنل او انګېزه لرونکي ویډیوګانې هم جوړوي. هغه په کال کې 380 کتابونه لري. بالکل. او داسې د نورو خلکو مثالونه هم شته. په دې کې د هغو لیکوالانو مثالونه هم شته چې هغوی نړیوال لیکوالان شوي دي. مثلا اګاتا کریسټي ده چې هغې غږ هم نه اورېده او دومره کتابونه یې لیکلي دي د خپلو هڅو او کتاب لوستلو له لارې نه، لکه د ایفل ټاور سره ورسره کېدي، هغومره ډېر کتابونه یې لوستلي دي. سهار صاحب دا کتاب ګر چې ډېر شارټ هم دی، ډېر وړ هم ده، خو ده کې یو څو همداسې ښه دی چې لوستونکي تشویق شي او زر یې ولولي، زړه یې ورته په تنګ په ده کې نورو کتابو سره یو څو فرقونه دا دي. یو فرق خو دا ده چې لکه مخکې ما تاسو ویلي چې دا د لوستونکي د انګېزې تشه ډکوی شي. کله چې دوی دا تشه ډکه شو، انشاءالله بیا دوی مخکې کولی شي چې ډېر زیات مطالعه وکړي
نو بله خبر دا چې دا یو څه په کیسه ییزه بڼه راخیستل شوی دی. په کیسه ییزه بڼه ځکه راخیستل شوی دی چې په نړۍ کې تر ټولو هغه محبوبه لیکوالان چې وو هغه لیکوالانو چې ناولونه به یې لیکل، یا تر ټولو ډېر کتابونه چې پلورل شوي دي هغه کتابونه وو چې ناول په شکل وو. زه به تاسو دلته یو څو بیلګې راوړم. په نړۍ کې تر ټولو ډېر کتابونه چې دي هغه د اګاتا کرسټي پلورل شوي دي چې تر 1500 مشهور کتاب هم دا چې تر 500 میلیونه ټوکو څخه ډېر پلورل شوي دي او تقریبا په 103 ژبو ژباړل شوي دي او که د نړۍ په هر هیواد کې پیدا کېدلی شي یاد کتاب. او په 2003 کال کې په فرانسه کې 8 میلیونه ټوکو پلورلی شوي زه په فرانسه کې. او د دې په اړه مشهوره ده چې که د دې کتابونه داسې راټول کړي د ایفل ټور نه یو جګ غر ترې جوړېدی شي. نو لکه تاسو چې ویلې قتل په اورګاډي کې هغه مشهور کتاب دی او نو د هغه نه کله چې دا کتاب ولیکلو دې ته بیا د کوین اف د کرایم یا د جرم د ملکې لقب هم ورکړو. جرمي ناولونه ډېر بالکل جنین ناول او بل یعنې دا ناول و ځکه دومره مشهور شو. بله ښه بیلګه یې د سینوهه کتاب دی چې دا دته انسایکلوپیډیا دایرة المعارف یا پوهنغونډ هم ویلی کېږي او ایرانیان د کتاب په اړه حواله کوي چې هغه څوک چې دا کتاب یې نه وي لوستی سینوهه کتاب هغوی د داسې نه انګیري چې ګڼې زه لوستونکی یم، یعنې د یو ښه کتاب لوستونکي دعوه نشي کړی. بالکل. او بله ښه بیلګه لکه هغه کیدلی شي دا پاولو کویلو دا هغه لیکوال دی چې کتابونه یې په نړۍ کې تر 200 میلیونه څخه ډېر پلورل شوي دي. کیمیاګر یې تر ټولو مشهور ناول دی. کیمیاګر یې تر ټولو مشهور ناول دی چې 50 پلس میلیونه خرڅ شوی دی او په 4 ژبو د اخرنی ناول دی چې خپل ژوند باندې دی لیکلی دی. بالکل. کابو 4 ژبو ته د کتابونه ژباړل شوي دي او په 150 هیوادونو کې پلورل کېږي. او د ده په اړه نیویارک ټایمز د نه پوهېږم چا حواله کړې ده کوم معتبرې سرچینې چې کله چې د کتاب چاپېږي او د لوستونکي خبر شي دوی د لیونیو په څېر منډې وهي او کتابتونونو ته کتابتونونو مخې ډکې وي چې کتاب یې رانیسي. بالکل. نو داسې لکه کیمیاګر کتاب چې اوس موږ تاسو ویلې دا او په نړۍ کې تر ټولو هغه مشهور کتابونه تر ټولو هغه محبوب کتابونه هغه وه چې د ناول په شکل به لیکل شوي وه. نو ځکه دلته موږ هم خواري وکړه چې دلته هغه د کیسو په شکل ورته راوړلی شي تر څو لوستونکي هم ورسره ستړي نه شي او خوند هم ترې واخلي او کوم موخه چې لري هغه هم ترلاسه کړی شي. بالکل. په دې کتاب کې د کتاب لوستلو ډېر ښه مثالونه راوړل شوي دي. مثلا که تاسې هره ورځ د شپې له خوا نه 15 دقیقې تلویزیون ونه ګورئ او 15 دقیقې کتاب ولولئ په کال کې به تاسو ډېر زیات کتابونه لوستلی وي. همداسې دې ته ورته نور هم ډېر ښه د سترو خلکو مثالونه پکې ورکړل شوي دي او په پای کې د موخو او د هدفونو د ټاکلو په اړه باندې هم یو څو کیسې شته چې په هغو کې د چارلی چاپلین کیسه هم شته پکې چې تقریبا هغه د خپلو هڅو له لارې نه د نړۍ تقریبا ټول خلک د نړۍ وخندول، یعنې خلکو ته هغه خپل پیغام په دې بڼه باندې ورساو. تاسو پکې دې کتاب کې د مثبت ژوند کتاب یو حواله هم ورکړې چې ډېر زیات خرڅ شوی دی او د یو لیکوال حواله مو ورکړې وه چې هغه وایي چې 1000 کاله وروسته به هم دا کتاب لوستونکي ولري. او بالکل هغه داسې کتاب د مثبت ژوند چې په هغه کې یو حواله راغلې ده نارمن وینسنټ پیل دا کتاب دی چې د هغه وخت ولسمشر ویلي چې دا کتاب به 1000 کاله وروسته هم لوستونکي ولري. واقعا هم ډېر عظیم کتاب ده او په هغه کې یو حواله ده چې په امریکا کې کلونه مخکې هره شپه دومره ټینشن دومره ډېر شوی وي چې د شپې به 11 میلیونه د خوب ګولۍ خوړل کېدې خو بیا به هم هغه د دوی ټینشن دغسې و. یعنې دا حواله پکې راغلې ده. بیا بالکل بیا په دغه کې دا چې د دغه خفګان د له منځه وړلو مسایل ډېر شته. نو هغه ملګري چې څوک ښه لوستونکي وي نو دا کتاب ډېر کومک ورسره کولی شي. ملګرو تاسو په راتلونکي کې به هم موږ له همت صاحب سره همدغسې انګیزه لرونکي خبرې چې تاسو کتاب لوستلو ته تشویق سئ او بیا کتاب ولولئ په دې اړه باندې به خبرې کوو. دغه زموږ لومړۍ برخه وه د دې کتاب او د مطالعې په اړه باندې مو چې جوړه کړله. دویمه برخه کې به هم له تاسو سره د کتاب لوستلو په اړه باندې خبرې کوو چې په څه وخت کې تاسې باید کتاب ولولئ، کوم وخت د کتاب لوستلو لپاره ښه دی او له کومو کتابونو باید پیل وکړئ. دا لومړی لړۍ او دا لومړنۍ برخه به همدلته پای ته ورسوو او په دویمه برخه کې به په دې اړه باندې خبرې وکړو. سمه ده، ډېره مننه.